الله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين يأمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. جعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم إخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. سورة التوبہ مدنی سورت نزول کی یوصل دیار رسم پس دا سورت المائدینہ نازل شوئے او ترتیب دا سورتنوں کے نہم نمبر دے پس دا سورت الانفالنا ربط او تعلق د دې صورت د ما سبق سره په ګڼو وجوه باندې دی. یو دا چې مخکې صورت کې حکم د قتال او دې صورت کې هم حکم د قتال نو د دې وجنه ورپسې راړو او د دې وجنه د دې صورت په ابتدا کې بسم الله نه لیکل شوی ځکه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی نو او صحابه کرامو چې کله قرآن کریم راغونډو نو مضمون د سوره انفال او سوره توبه نایم دا سوچ کو چې دا جدا صورت دی او کدا د سوره انفال سره دی دیو جنا اول کې بسم الله ونلی کلا چې مضمونم د دواړو یو او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سویلینو دا عینم نقل نو دیو جه اول کې بسم الله ونلی کلا شوا دیمو جدادا چې مخکې صورت کې قوانین د قتال ذکر کړل نو دی صورت کے اعلان دا قتالو دا دی وجنہ ورپسے راڑو مکی صورت کے قوانینو دا قتال نو دی صورت کے اعلان دا قتالو دا دی وجنہ ورپسے راڑو یا مکی صورت کے تقسیم دا غنائم بیان شو نو دی صورت کے تقسیم دا صدقاتو دا دی وجنہ ورپسے راڑو یا مکی صورت کے ویلو اصلحو ذات بینکم خپل مینس کے اتفاق ساتئی
ندی صورت کوئی براءت من اللہ و رسولی الی الذین عاہدتم من المشرکین، اشارہ دیتا چه خپل میانس کے اتفاق ساتئی د مشرکین نه براءت اعلان ہو گئی، خپلا کے اتفاق او اتحاد اور اعلان د براءت مشرکین تا. یا مخی صورت کے ویلو وَاعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ، نو دی صورت کے زجر ورگئی آغا چالا چاگئی تیارے میں گئی دپارا دا جنگ. نو دی صورت کے زجر آغا چاہتا چاگئی تیارے میں گئی دا جہاد و دا جنگ دا دیو اجنا اور پسیراڑو. یا مخی صورت کے نفذ علم غیب واد امتنا شپیتم آیات کے، نو دی صورت کے نفذ علم غیب داد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا یوصلیو آیات کے، وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ. یا مخی صورت کے دا مشرکین و دا موز ذکرو کو چھے دائی موز بے فائدے دے وما کان صلاتهم عند البیت الا مقام و تصدیہ. نو دی صورت کے ہوئی چھے موز بے فائدے نو فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا، مسجد حرام تا دے نرازی ازی سولی او تانی سلے ہوئی. نو مخی صورت کے دا مشرکین دا موز ذکرو کے چاہ بے فائدے دے، نو دی صورت کے ہوئی فلا یقرب المسجد الحرام، مسجد حرام تا دی نرازی. یا مخی صورت کے خباست مشرکین بیان چھو، نو دی صورت کے براءت من المشرکین چدا خبیسان ناکار خلق دے، نو دین براعتو کئی او دین زان جدا کئی نورم گنو جودی امتیازات دا سورہ براعت. دا سورت ممتاز دے دا نور سورتون پا بیان دا فرق و اربعو چدا غسلور ڈالو تفصیل سنگا پا دی سورت کے کئی دا سے بل سورت کی نشتے. دارنگی دا صورت ممتاز دے تو تقسیم مشرکین و داغی احکام، تو تقسیم مشرکین و داغی پا احکامو چداری اوزان لزان لہو کم دے رستو یوائیو. دارنگی دا صورت ممتاز دے تو تفصیلی بیان دا اوصاف و دا منافقینو. دا صورت ممتاز دے تو تفصیلی بیان دا اوصاف و دا منافقینو. دارنگی دا صورت ممتاز دے تو منع دا مشرکینو دا جوڑاولو دا مسجد و دا جماعتنا. دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا غزوہ حنین چه غزوہ حنین آغا پا دی صورت کی ذکر کردی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا مسجد زرار چه دیکھی دا مسجد زرار ذکر دے. دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا حج اکبر پا بیان دا حج اکبر. دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا تعداد دا میاشتو باندے چه تعداد دا میاشتو اگا پا دی صورت کے ذکر کرے چه دو دستی. دارنگی دا صورت ممتاز دے پا کسرت تحریزات للجہاد چه جہاد تا تیزی ورگئی بیا بیا. داول صورت
القتال فی سبیل اللہ تعالی چه جنگو کئی دا اللہ پلارا کے القتال فی سبیل اللہ تعالی دے سورت گن نمون دی سورہ توبہ و توی زکاة دی کے مطالبت توبے دا دا منافقینونا او دا مشرکینونا دارنگی دیتا سورت البراعت ہوئی ذکر براعت ہوئی بائیکاٹ تا او دی سورت کی براعت دے بائیکاٹ دے دا مشرکینونا اعلان دے بائیکاٹ دے براعت من اللہ و رسولے دا دی سورت نم دے مباصرہ خکارا کون کے او دا صورت خکارا کئی منافقانو لرا منافق قرآن پڑھ کڑی پا مومنانو کے وفدے کے دا صفتون ہوئی چھ دا صفتون بکی نو دا منافق دے دا دی صورت من مشردہ ذکا دی کی یرولی دی او ترولی دی منافقانو لرا دی صورت من محافرہ دیکھ حفر کنستوت اوئی او پا دی کی کنستی دی منافقان سمی راخ کارا کری دی دارنگی دی صورت من مخزیہ دیکھ پا دی کی رسوا کری دی منافقان صورت گن نمون دی تقسیم دی صورت دا صورت مضمون بے اعتبار سلوری سے دے اولا احساس تر آیت نمبر 28 اتوشتم پورے او بدی کے بیان دا مشرکینو دویمہ احساس تر آیت نمبر 38 اتدیرشم او بدی کے اوصاف دا آلی کتابو درہمہ حصہ تر آیت نمبر یوکم نبی او بدی کے بیان دا منافقینو یوکم نبی پورے بدی کے بیان دا منافقینو دا غی اوصافو سالورم ایسا تر آخرہ پورے او بدی کی بیان دا مومنانو بدی کی بیان دا مومنانو اس اولا ایسا تر آیت نمبر 28 اتوشتم پورے او بدی کی دا مشرکین و سالور قسمون خی مشرکین و سالور اقسام یو مشرکین بالوحود الغیر الموقت یعنی آغا مشرکین یو مشرکین یو مشرکین معادین بالوحود الغیر الموقت دویم مشرکین بالوحود الموقت آغا مشرکین چاہی سرا وعدہ شوی ترے وقت مقرر پورے دویم محاربین جنگ ان کی مشرکان چغی سر وعدہ نہیں شوی او مومنان سر جنگ کئی سالورم مستامنین آغا مشرکین چغی امن گفتے دے داری اوزان لزان اللہ حکم دے محاربین آغا مشرکین چغی جنگ کئی دے مومنان سرا نو دا غی حکم اول کے ذکر کئیو
براتم من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین اور داغی معاہدین شروع کرل نوال قسم معاہدین او معاہد چوادی ورسر نداغی حکم برات من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین فسیحوا فی الارض اربعۃ اشہر نو گردائی پکمکا کی سالور میاشتے مہلت والا ورک چاہا وعدہ ورسر شود او ٹیم ندے مقرر نو غیل سالور میاشتے مہلت دے یاد توبہ باسی ایاب جنت تیارشی دویم قسم مشرکین بالعہود المؤقت اگر مشرکین چاہی وعدی کری دے وقت مقرر دے لاغی حکم سالورم آیات کے إِلَّا الَّذِينَ عَاهَدتُّم مِّنَ الْمُشْرِكِينَ ثُمَّ لَمْ يَنقُصُوكُمْ شَيْئًا وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ إِلَى مُدَّتِهِمْ اگئی تا ترغ مدی پورے صبر ہو گئی چوادور سرکڑی داو ٹیم مقرر دے ترغ ٹیم وطا صبر ہو گئی درہم قسم دی محاربین جنگ ان کی چاہتا سر جنگ گئی نو داغی سر جنگو گئی اور داغی حکم ذکر گئی 15 آیات کے فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَخُذُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ انہی وئی دئی بن گئی دئی لرا کہنے دی دبار درا داغی حکم ذکر کا محاربین سلورم قسم مستعملین چاگئی امن گفتے دے مستعملین چاگئی امن گفتے دے نداغی حکم شپاگم آیات کے وَإِنَّ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّىٰ يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ چه امن گفتے نوغی دا امن ورکی او بیائی زائد امن تورسویو اسلام سورہ دا انصاف دین دے مشرک دا مسلمان دشمن دے خلاف دے ہو بیام داغ سر انصاف کئی وعدے کرے دا او ٹیم ندے مقرر سرور میں سے مہلت اللہ ورکا وعدے کرے دا او ٹیم مقرر دے تراغی و تصبر ہوگا امن گفتے دے نو امن واللہ ورکا ستا زائی ترازی رازا وائے کانا کینا راشا واورا امن واللہ ورکا او جنگر سر گئی نو بس بیا ورسر سم کار ہوگا سورہ دا امن دین دے او سورہ دا انصاف دین دے او سورہ لارے پر خود دا وطا نور پنور دینوں کے دا نشتا ایو جی دشمن معلوم کی نو وجنی پخبل ملک کے وجنی پخبل زائی کے وجنی او اسلام والا سورہ ڈیل ورکی سورہ لار ورطا پریدی دا تیخ دے لار ورطا پریدی دا بچاو لار ورطا پریدی اب یام ویرا دا متشددین دی او دا سخت دی بیا ورپسی تحزیزات شروع کی دا جہاد کیفا یکن المشرکین عہد عند اللہ و عند رسولہ عند اللہ و عند رسولہ إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم او بیا کیفا
بیا تعزیزات بالجهاد تیزی ورکی پا جهاد باندے دا مشرکین دا سلور اقسام یو مشرکین بالعهود الغیر المؤقت دویم مشرکین بالعهود المؤقت دریم محاربین او سلورم مستامنین او دا هر یو ځان له حکم بیا ذکر کئی دا سے دا مشرکین اقسام سنجدی دا ذکر کئی سورۃ الممتحنہ کے انبیاء تا سر جنگ کئی تانے ملک اوستے اوسر بلین دین نساتی او تا سر جنگ نکئی کافر دے تا سر جنگ نکڑے ملک درنالی نکاو سر لین دین کے وہ کاروبار کے نکاوا اغم بیال تے راضی ترجمہ برات من اللہ ورسولہ اعلان دبائی کار دل طرف دا اللہ دا پیغمبر دا اللہ نا آگا کسانو تا چتاسو سروا دا کڑگا دا مشرکین نا نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے گا چھتو ورشا او میدان عرفات کے دیتا اعلانو کا ناروی زبلان شما خستاد ٹبرنو میوتن پکار دے را سرا نو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ور سرا کو دا اللہ سرا جے پلارا لگی دے او دا سلور میاشتو یلتے غیتا اعلانو کو دا آسان کار نو دشمن تاو دریدل او غتا اعلان کل زمان استابا گوری جنگی مولد درگون یا تو باو باسا یا جنگ تا تیار شد آسان کار دے او دا غپا کلی او دا غپا علاقہ کی دا دنر سڑی کاری دا زورو سڑی کولے شی دا بزدل نشی کولے او بیا دا سے اعلان چلس رضی پلارو لگی دے او دا سلور بیا سے وطالتے اعلانو کو نو دا خو عدت دا آغا خزی چی خاون دے مرشی اشارہ دیتا سنگ چی دا کونڈ خاون نشتے نو دا سے ستاسو اعلان نشتے تاسو دا اعلان انکار کردے ستاسو مثال کو مرد کونڈو دے تاسو با منتا اتری گئی دا سے اعلان دے جستاسو مثال کو دا کونڈی دے تو بس مقابلہ ہوگی دا وڑو کے اعلان نو برات من اللہ ورسولے اعلان دا بیزار تیادے طرف دا اللہ دا پیغمبرنا آگا کسانو تاچ تاسو سروا دا کرے دا مشرکینونا فسیو فی الارد والتوائی اگر رئیس مکہ کے سلور میاش دے وَعَلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ پوشئی تاسو چھ تاسو نے کمزوری کہوں کی اللہ لرا اول اللہ تے ذکر کو اعلان در تدبائی کاٹ کو ذکر تاسو اللہ نشئی کمزوری کولے دویم وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ وَيَقْنِنَ اللہ دے رسوا کہوں کی کافران اللہ وَآذَانُ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ او اعلان دے طرف دا اللہ دے پیغمبر دا اللہ نا خلقتا یوم الحج الاکبر پرد حج اکبر حج اکبر پختانوی چیز جمعی پرد حج راشن دا حج اکبر دے دا حج اکبر نے مڑا حج اکبر ہر حج تے ہوئی حج اکبر ہر یو حج دے او حج اصغر عمرے تے ہوئی حج اصغر عمرہ دا و حج اکبر حج دے دا نئی جمعی پر راشن لگا حج اکبر دے دا با جمعی رضوا یوم الحج الاکبر بوضع حرفی باندے وَأَنَّ اللَّهَ بَرِيٌّ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ وَرَسُولُهُ او یقین اللہ بیدار اید مشرکین پیغمبر دا اللہ
نو که تاسو توبه او خلانو دا غرد تاسو لا اکو واوڑی گئی تاسو نو پوشئی تاسو نی کمزوری کونکی اللہ لرا او زیر ورگا کسان اللہ چه کفر کرده پاساب دردناک الا الذین آتم من المشرکین اس معاہدین بالعهود المؤقت آغا مشرکین چاگئی سرا معاہدہ شوی دا او ٹیم مقرر دے نو غی تا صبر ہو گئی دا غی تا جو وعدہ مقرر دا ترغی ورطا صبر ہو گا الا الذین آتم من المشرکین مگر آغا کسان چتاسو لوس کڑے دا دی سراد مشرکینونا ثم لم يربسوکم شیئا بیائی کمی انگو تاسو تسشی وعدے کردہ پاک وعدہ برابر دی ولن يظاہروا علیکم حدن امدادین انگو استاس خلاف کے دیوتان نپورا کئی دیتا وعدہ دیتا مدیر دی پورے بنو کنانا بنو زمرہ وغیرہ ان اللہ یحب المتقین یقین اللہ من قید متقیان سرا اگر وقت کی دغا بنو زمرہ بنو کنانا دغا مصداقو لگائی سرنوست شو وقت مقررو خودانا چه داغی پوری خاص شو چه بطوائی داغی بارا کراغلی دی العبرات لعموم اللفظ لال خصوص السبب اگر وقت کی سبب دغاو وقتی وقت کی که هر سو کی چه وعدہ ورسر شوی دا وعدہ پورا کا ان اللہ یحب المتقین یقین اللہ من قید متقیان سرا متقی چاہتا ہوئی متقی آیا چاہتا ہوئی چاہ خپلا وعدہ پورا کئیو نو دا متقی چاہتا ہوئی چاہاں وعدہ پی جنینا وجہ بسارے سڑی یا بسارے دکتا چولی اکاتا کاتا گولی دا متقی دے دا متقی دا گئی متقی دا غدا چه وعدی پورا کئی نو وعدہ چرده دا پورا کڑی دا طول عمر وعدہ خلافی طول عمر وعدہ خلافی فائدان صلح الاشور الحرم نو کلا چه تیرشو میاس دی عزت فقتل المشرکین آنو جنگ ہوئی مشرکین سرا کم دائی کی چه تاسو مندل دی لرا اونیوئی دی لرا وحصروهم او قید کئی دی لرا وقودونهم کل مرسدن او کینی دیتا پہر دربان دے لاری وطبان کئی وینیوئی قیدیانی کئی فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ نُقَضَيْتُ بَوْخَلَا يُدْرُوا مُزَّرَ اورک زکاة فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ نُپرد ایت اللہ گوڑا اسلام سرد انصاف دین دے وعدہ در سرا کئی مکو ور سرا جنگ نکی مکو ور سرا وچے جنگ کئی نبیائی دا سی راگیر کا چے سم کار ور سرا ہوکی نو چکالا تا اسلام پر اصول روانی دے بزر دا دیشت گر دا سے آوی آئیو شاعر وہی پپرواز دے باز دے چھتی اعتراض دے پپرواز دے باز دے چھتی اعتراض دے نو دا تصوروائے دے باز دے کدا چھتے کنواز دے نا کنواز دے چھتے اعتراض کی مومنانو اذا تصوروائے دے باز دے کدا چھتے کنواز دے نظام میں چھتے میں جوڑ کڑی ہو پا مومنانو با اعتراضو نہ کئیو تاسو تشدد کوئی تا تشدد کوئی ان اللہ غفور الرحیم یقین اللہ دے بخونگ محروبانا وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ وَسَلُورٌ قسم مستعمنین امن غفترے نغید امن ورکی وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ کہ اوتن مشرکینا پناہ غفتستانا فَأَجِرْهُ امن ورکد لرا
حتی اسما کلام اللہ تردی پوری چواوی دے اللہ کلام تاسا کا راضی قرآن اوری مشرک دے راضی شکنوا دیوری ظاہر والا ورکا ثم ابلیغ ما منا بیاوی رسول زائدہ منتا دا دیر وجنا چدایو کون دے نپوئی دون کی انو کا قرآن واوری او پوشی نو دیرا خبروا امنو اللہ ورکا ثم ابلیغ ما منا بیاو رسول زائدہ منتا دا دیر وجنا چدایو کون دے نپوئی دون کی یو زمانہ دا سوا چھ مسلمانان بادشاہان ہر سچیو کو اگئی کی غیرت ہو اگئی کی بہادری ہوا دا حجاج بن یوسف زمانہ ہوا اور حجاج بن یوسف یو دیر ظالم بادشاہ تیر شوئے دے چھ دا وقت بے پینزہ پاوستر کے تلنے چھ دا بے دا خلقو نائستے او پلکونو علماء تابعین دا پا جیلونو کی پراتو ہوا دا حجاج بن یوسف دورو خدا دا عادت خک عادتنم سوو لگا قرآن کریم باندہ زبر زیر دا کری دی دا سے حجاج بن یوسف دا دور کے شوی دی اگو دا سہر جمع پخپلا ورکوڑا او جی جمع بے ورکڑا نو بیا باغا پا مسالہ ناستو او ترنوال خطو پورے دا چاچے بس درخواستو نو غبو لغارا و غبو طویہ نو درخواست بے غلو ورکو دا ہندوستان نا دا حجیانو یو قافلہ روانوا دیبل تا چراورا سے دا سمندری لاروا دیبل حیدرآباد خواہ کی یو بندرگاہوا اس آگا ختم شوی دا نو دیل چراورا سے دا پا دغا علاقہ باندے دا راجہ دائر حکومتو ہندو راجاو دا غس پایان و قافلہ لوٹ کرا اور دا مسلمانوں نے اگا مال دولت واغست پا دغا حجیانو کی یو خزوا او یو سپائی دا راجہ دائر اغی تلاس واجو او اغی چنک یا حجاج حجاج تا زمان خبر و رسوئی دغا وقت کے یو تند دین اخلاص شو او اگر نیک لار چل دیورا سے دا یو بھائی کے حجاج بن یوسف شپاوا موزیو کا سار تو مسلح ناستو دا سڑے لار او دو تا خبر اوکڑا چھ دغا سے منگ راتلو او دغا سے معاملہ رالا او یو خزی تات آواز کرو چھ یا حجاج حجاج بن یوسف ماتے آواز کرو یا آو وی دیبل کم طرف تا دے ایو ایتاوی دی طرف تا ابو مسلح دو لب بے در رسیدما دا غزم محمد ابن قاسم دا تل سکالو ظلمے ہو او تیوی ورشا او دغا خزب اخلاصے او ماتوی پیش کے حجاج ابن یوسف اگر آولے گا محمد ابن قاسم چراغ نو کلچ راجہ دائر سپایانو تا پتاو لگی دا نو غیر توڑی کشتای راپور اکڑی چدائی تا دراتلو لار نگیو محمد ابن قاسم پا کنارا چراغے او کشتای نوی حیران شو چوش بسکو نوری کشتای راغوختی او دا ریاضائی پا طریقے دا دریاب پلنو معلوم اکڑا دریاب پلنو چه معلومین پیتا ہوتا پورے نشوڑی توبو کی نو دریاب پا غاڑا باز مکا وارا کی یو لرگے بہت رہے ولی کی با مختلف زائنو کی سوری ہوگی اولادی نبا یو دو درے فوٹا کی رستو ہوت رہے گی نو یو سوری کے باگورے کم سوری کے چتا تا دریاب آغا کنارا خیارا شوا
نو بیا د دریا طرف ته ودرېږه او هغه سوري کې دې خوا پوچه وګوره کوم ځای چې ښکاره شه هلته نښه وکړه او دا ناب کړه دا دریا پلنو ده په دې طریقې پلنو معلومه کړه او بیا کشتای د دریاب په کناره یو بل سره وتړلې او د هغې نیزیات یې وتړلې ړومبی کشتای کلکه وتړله او برنی یې ټېله ورکړه کشتای چې راتاو شوې نو دریاب په بله کناره ولګېدې پول جوړ شو دلته راجا دایر ته چې پته ولګېده نو بامبران یې راجمع کړل د وید مولیان یې راجمع کړل او هغوی ته یې وویل چې څه به کوو هغوی وی د مسلمانانو مقابله خو مشکله ده او ګرانه ده خو یو کار کېدی شي یو پکې و هغه ډېر هوښیار و نو هغه وی صیبه په وید کې لیکلي دي چې د بادشاه ښځه هغه به ځان سره سره سپین والي او هغه به د ځنګل په منځ کې چې کوم درګاه دی په هغې باندې به چړاوه وکړي نو به تاسو به بچهګیري بچ کېدل نشته بادشاه وی ډېره ښه ده ښځې ته یې وی سره او سپین ځان سره واله بامبړ یې ورسره کړ سپیان یې ورسره کول نو بامبړ ورته وی بامبړ د هغوی ملا ته وایي هغه ورته وی نه یوازې بامبړ او دا ملکه به ځي وی دا ټیک شوه دواړه روان شو د شپې محمد ابن قاسم څوکیداري کوي د خپل فوج چاپېره ګرځي او دغه بامبړ چې رسېدلی ځنګل منځ ته نو د خولې خوشې ځای دی څوک نشته نو د بادشاه ښځې ته لاس واچو وی ته زما ښځه او دا سره او سپین زما او ستا دي بادشاه دې هسې هم نه ټینګېږي مسلمانانو ته وجني وي ښځې چغې جوړې کړې محمد بن قاسم چې چغې واورېدې تیاره ده او ورمنډې کړه چې خواله ورسېده تورې راویسته کوم یوې رستو شه بامبړ چې رستو شو د ښځې نه یې تپوس وکړه هغې ورته کیسه وکړه چې زه خو د راجا دایر ښځه یم او ده دغسې پروګرام جوړ کړی او اوس ما ته وایي چې ته زما ښځه یې محمد بن قاسم خو وپېژنه چې زما دشمن ښځه ده نو هغه ورته وایي ته څه غواړې وی ما خپل کور ته ورسوي بامبړ ته یې وی که د بامبړانو مرګ روا وي نو ما به ته وجلی وي وجنم دې نه خو زه روک شه او دا ښځې ته یې وی سپایان یې ورسره کوي دا بوځئ ښځه چې یو څو قدمه لړه نو ودرېده د هغه سپایانو یې تپوس وکړه چې دا هلک څوک دا زلمی هغې ورته وی دا زمونږ جرنیل دی محمد بن قاسم نو هغې وی ښه محمد بن قاسم له یې اواز ورکړه وی د بادشاه ښځه جرنیلانو سره دي سپایانو سره نه دي زه به تا سره ځم ته به مې بیایې محمد بن قاسم مې ټیک ده که نه خو زه زلمی یم زه به ستا نه مخکې روان یم ته راپسې راځه او ما ته وایه چې ښي طرف ته ده او ګس طرف ته ده محمد بن قاسم مخکې او دا ورپسې چې د ښار خواته یې ورسوله نو محمد بن قاسم ودرېد وی بس هغې وی نه دا خو درنه بله لار ده د قلعې خواته یې ورسوله بس هغې وی نه اواز یې دربانچي له ورکړه وی ورک ولاو کا او خو پېژنده چې د بادشاه ښځه ده چې ورک ولاو که نو محمد بن قاسم یې دننه بوته قلعې ته خپله کمره یې ورته وښیله وی دا زما او د راجا دایر کمره ده هغه دا دې وده دی سهار چې ته راځې نو دا دروازه دا به بندي په دې قلعه ته نشي راختې یو بله لارې ورته وښیله چې دې باندې اوبه وځي د دې قلعې نه او دا سورې دی نو په دې به کسان را دننه کړي هغوی به د دننه نه جنګ شروع کړي او ور به کولاو کړي
اوزا محمد ابن قاسم واپس راوے خزلڑا بادشاہ راجہ دائر راویخ کو اغور دوی چڑاوہ دیوکڑاوی چڑاوی پریدا خدا سے قوم سر جنگ نشکولے چاہو دور امانتدار دی چستاد خز حفاظت گئی وہ تو باو باسا معافی ہوگارا اور ایسنگا ناغوی واتا کسا اکڑا چداز چالو داتی چالو راجہ دائوے ناز جنگ کوما او دیتا نتسلیمی گما بی بس تا خوخلا جنگ کولے نشے چه دورا امانتداری چاہ دشمن دا خز خیال ساتی جنگ ور سر گران دی سہر محمد ابن قاسم حملہ اکڑا او ٹول سندھ فتح کو دا سندیان اوسو محمد ابن قاسم بدیش اللہ من شاء اللہ ای محمد ابن قاسم تا پا بد نظر گوری او دا اندوانو مرگری دا ای اوسو محمد ابن قاسم بدیشی پا مسلمانانو کی محمد ابن قاسم تا پا بد نظر باندی گوری محمد ابن قاسم دا دشمن دا خز حفاظت کرے ہو دا سے خلقو دا دیو جناغی فتح من دیوے او آغا خز ازاد اکڑا او چکلا حجاج بن یوسف تے پیش کرا نو حجاج و توی زمان لبیک دیواوری دا اگوی آو وستاد یو خز دا پارا می جنگ کرے دا دیوی دا پارا یو ظل درستخان خورو معتصم باللہ او داغو وزیران دا ٹول ناستو یو وزیر بلتاوی تا تا یاد دی چه پرون کی او خزی تا یو انگریز لاسو آچو او اگوی یا معتصم باللہ وی ماتے آواز کروی آوی درستخان ٹول کئی درستخان ٹول شو او دو میاشت معتصم باللہ پناستا بیا روڑای نو خوڑلی او جنگی کو ترزوی چاگا خزی ازاد اکڑا اولی تیوی زمالا بیک دیواو رئی دا اوی آو دا دا مسلمانانو جرنیلانو او دا دا مسلمانانو بادشاہانو ننی پخپلا انیوی غیتے والکی دائی بسا ملک سمکی او سبا فتح عمومی فتح آغا چامون دیوی وَإِنَّ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ کہ یو تند مشرکین پناہ وفتانو پناہ ورکتلا تراغی پوری چواوی دا اللہ کلام بیائی رسول زائدہ منتا دا دے دو جنا چدا یو قوم دے نپوئی دن کی کیف یکون للمشرکین آہدون اور تعزیز بالجہاد تیزی ورکی بجہاد دائی خود وادی پابندی نکئی خود دائی کوا دائی بس وادی کیفا یکون للمشرکین آدون سرنگ ببید پارا دا مشرکانو آدا پنیز دا اللہ پنیز پیغمبر باندے مگر دا کسانو پارا چغ وادے کڑے تاثرہ پر وادہ کڑے تاسو دا گئی سرہ پنیز دا مجد حرام باندے نسو پورے چنو اڈاڑی تاس تب وادی باندے نو درے گئی جیتا یقیناً اللہ مینا گئی دا متقیانو سرا متقیانی بیاوئی آو چاہتا متقی ہوئی چرا دا وادی پابندی کئی بیا تعزیز بالجہاد کیفا وی یذرو علیکم سرنگے او کدی غالب شب تاسو باندے لا اکفو فیکم اللہ ولا ذمہ انتظار نگئی ستاسو بارکے پروان نگئی ستاسو بارکے اللہ ولا ذمہ الہ ذمہ الہ ذمہ سے مطلب ال مانا احد وعدہ انتظار نگئی ستاسو بارکے اللہ وعدے یا دویم مانا دا الخ پلولی نمانا دا انتظار نگئی ستاسو بارگی اللن دا خپلولائی دیتا نگوری چدا زما خپل دے بیا در باندی اللہ نکئی علمانا قسم
لا ارگو فیکم اللہ انتظار نگئی ستاسو بارا کد قسم کہ قسم خورلی بیام پروان کئی او اللہ انتظار نگئی ستاسو بارا کہ الاند اللہ ولا ذمان ذمہ دار آئیو بیاد ایدیتا نگوری یرغونکم بیافواہیم خوش علی تاسلو بخلوبان دے او انکار گئی دی زلونا او اکثر دی فاسقان اسے بخلی بسیب سے جناب در تکی اور درین تعزیز تیزی ورگئی بجہاد تعزیز تیزی اشترو بیاد اللہ ثمن قلیلہ ورگو دی بیادون دا اللہ باندی دا دنیا لگا فصدوا عن سبیلہ بن شدید لارد اللہ نا انہم ساما کانو یعملون دی بدی آغا چکیو لا ارغبون فی مومنین اللہ ولا ذمات سلورم تحزیز انتظار نگئی دی بارد مومن کی دخل ولا یوند ذمہ دار آئیو انتظار نگئی ببارد یو مومن کی اللہ ولا ذمات دوادی اونو دا ذمہ دار آئیو دا قسم اونو دا ذمہ دار آئیو دا اللہ اونو دا ذمہ دار آئیو وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُعْتَدُونَ دا کسان دی حد تیرے کون کی فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ نو کدی توبہ خلافا بندی اکرد موزے اورک زکاة صلاة و زکاة ذکر کو دا عبادت بدنیون اہم موزو او دا عبادت مالیون اہم زکاة یعنی عبادت بدنی و مالیوں کا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ نو کدائی توبہ و خلافہ بندی اکرد مزورک زکاة یعنی عبادت بدنی و مالیوں کا فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ رون استاسو دی بدین کے بیاستارور دے انما الاخوت اخوت الدین لا اخوت النسب اصل ولی دین دا ونفصل الآیات لقوم یعلمون آواز قوم دلائل پاردا قوم جغی پوئیگی وَإِنَّكَثُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهْدِهِمْ او کمات کردئی لو ظلم لرا پست وعدو زینا و طعنو فی دینکم او طعنو لگو بدین ستاسو کے فقاتلو ایمت الکفر نو اجنی مشران دا کفر بیا پیلو نکئی انہم لا ایمان لهم دی چلی نشتے لو زن دی لرا لعلهم ینتہون خام خاچی بیا بیدہ منکوا اللہ تقاتلون قوما نکثوا ایمانهم تیزم تعزیز اللہ تقاتلون قوما ولتاسو جنگ کوئی دان قوم سراچ ما تکرن لرزن لرا وہمو بی اخراج الرسول او قصدیو کے بوخلو دے پیغمبر باندے او دائی قصد شروع کردہ پتاس باندے اول زال پیغمبر دکلی نیستے دے او دائی لاس اچھت کردہ پتاسو وهم بدعوکم اول مرہ اتخشونهم لتاس یری گئی دو دائینا نو اللہ لا رائک دے چھو یری گئی داغنا کہی تاس مومنان قاتلوهم شفقم تعزیز او دعوت سورت القتال فی سبیل اللہ تعالی قاتلوهم یعذبهم اللہ جنگ کوئی دائی سرانو سزا ورگئی دی لرا اللہ ستاسو پلا سنو باندے ویخذیم اور رسواب کی دی لرا امداد بو کی اللہ ستاسو بخلاف دائی کے ویشوی صدور قوم مومنین یخیب کسی نید قوم مومنانو ذکا دی مومنان تو تکلیفون رسول دی ویوبب غیدہ قلوبهم لربکی اللہ وصد ظلم دینا او میں ربانی گئی اللہ باغا چاہ باندی چھ خوشیدہ اللہ او اللہ دے پویا و حکمت والا
ام حسبتم ان تتركوا ام حسبتم تاسو گمان کوئی ستاسو دا گمان دے ان تترکوا جو تاسو با پریخولے شئی ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم اور نبی خیار اکڑی اللہ کسان چی جہاد اکڑی استان سنا یعنی سے مطلب بغیر دا امتحانا نہ امتحان بخا مخارا جی اور بغیر دا امتحانا پتہ نہ لگی دا نراو دا دلا چی امتحان راشی نو پتہ لگی ذکا یو شاعر موئی جزا اللہ شدائد کل خیر عرفت بها عدوی من صدیقی اللہ دی مصیبت دنیا دیر خیر ورکی ماں پہ دوسر دشمنوں پہ جندلا پر تکلیف کے بعد تاثر اولاری اور براحت کے مستان بیا تختی چھ بے خوان نہیں چنری تاثر پر تکلیف کی اولاری اور چھ بے خوان نہیں ندیو پر تکلیف کے بیا پٹشی دیو بیا تنوی دی عبدالرحمن بابا موئی وی دوست او دشمن بدر معلوم چی اے رحمانا کلا کلا دغمونو باران خوی تا تاول دوست او دشمن پتاو لگی ام حسدتم انتو ترکو آئے تاسو گمان کوئی چی تاسو پر خودے شئی اور نبی اخکارا کری اللہ کسان یعلم اللہ یعلم مانا یزرا نبی اخکارا کری اللہ کسان چی جہاد کری استاسونا او نیدی نولی بغیر دا اللہ بغیر دا پیغمبر او بغیر دا مومنان دا زڑا دوست ولی جا دا علوم جا دا زڑا دوست واللہ خبیر بما تعملون اللہ خبردار دے پاگا باندی چی تاسوی کوئی ما کان للمشرکین یامروا مساجد اللہ اس دا دفع دا وہم کئی یرا تاسو زیادے کوئی دای سر جنگولی کوئی دیکھو جماعتون جوڑای خلق دے او تور سر جنگ کے ودا جماعتون دای سر جوڑای جواب ما کان للمشرکین یامروا مساجد اللہ ندی مناسب مشرکین اللہ چی جھوٹ کی دے جماعتون دا اللہ پدا سیال یہ چی دے گوائی کئی بزانی باندے دے کفر چی دے کفر کارون کئی دے سل جماعت جوڑائی دے جماعت سے فائدہ کار کئی دے کفر جماعت جوڑو ما پاری پور کی پخوائی اور ڈما ڈم تو بے کو پاخیری کے بیاوی یار جماعت جوڑو ما ذکا پیسے میں پتے ڈم تو بیرے گھٹلی جماعت با پی جوڑ کم شاہوہ سے ما کان للمشرکین یامروا مساجد اللہ ندی مناسب مشرکین اللہ چی جھوڑ کی رئی جماعتون دا اللہ پدا سے آل کی چوئی گوائی کئی کسان باندی دا کفر دغا کسان چیزی برباد دی عملون دا دئیو وفی النار هم خالدون غور کی بغی ہمیشہ انما یامر مساجد اللہ بے شکا عبادی جماعتون دا اللہ سوچا ایمان راڑی پا اللہ پر دا آخرت او پابندی گئی دا مزور گئی زکاة او نی عریقی بے دا اللہ ند بلچانا نظر دے دا کسان جشی ودائی دلار مندن گنا اجعلتم سقایت الحاج بیا دفع دوہم یرا تاسو اسے جنگونے کوئی مرار چاہتا کافر وائی نو اوار سو کا دشمن کڑے دے نو گورا دئی اجیان لو گور کئی جماعتوں نے جوڑائی نور مسلمان تستوائے ستاسو سر جنگوئی نو اللہ وئی اجعلتم سقایت الحاج آیا گردو اتاسو گور گولا جان اللہ جمع جوڑ مسجد حرام پشاند ایمان دا چاچی ایمان راوڑے پا اللہ پرول دا آخرت
او جهاد کئی بلار دا اللہ کے لا استوون عند اللہ ندی برابر بنیز دا اللہ باندے دوارا کل برابر دی واللہ لا عهد القوم الظالمین اللہ توفیق نور گئی قوم ظالمانو تا ظالمان سوک دی او آغا سوک چاگئی اجیان لو گور کئی ای جماعتون جوڑی خو آغای توحید نمانی نو اللہ غیل توفیق نور کئی الذین آمنوا وهاجروا اغکسان جن ایمان راڑو ہجرت دیو گا جہاد دیو گا پلا رضا اللہ کے پلا گولو دمالو کرو رضوانو آدم درجتان دادو درجی والا دی بنیز اللہ باندے وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ او دا کسانون دیدی کامیاب دیتا ہوئے یبشرهم ربهم برحمت منه زیر ورگئی دی لرارت دی پمیرا بانتیا سر دخبل طرفنا او پر رضا منتیا سر اللہ دیدار بے نصیب شی او بجنتون باندے دی دپارا او دی لالہم فیا نئیم مبین دی لما بدی کیو نعمتون ہمیشہ بھئی بدی کہ ہمیشہ یا ان اللہ اندو اجر عظیم یقین اللہ چند سخد اجر لویا یا ایوہ الذین آمنو بیا تعزیز بالجہاد اتم ظلو وَمُؤْمِنَانُ لَا تَتَّخِذُوا آبَاءَكُمْ وَإِخْوَانَكُمْ أَوْلِيَاءَ من وی پلارا نورون استاسو بدوستا یعنی استحب الکفر علی الایمان که ورگ دی کار دا کفر با ایمان باندے ستا پلار دے ستا رور دے ستا دا ٹبر دے خو کار دا کفر ورگ دے اگر سر دوستی انکے ابو بیت الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا یو جنگ کی تور چلو دا او یو کافر والا مخی لراغے دچے و توقتل نو داغا بزای پریخود او دیت نخی طرف تا یو طرف تا واؤختا او کافر بیا راتاو شو بیا والا مخی لراغے دا بیا غا پریخود او دیت نبل طرف تا تاو شو بیا داغا کافر راتاو شو پا درین دل بیا والا مخی لراغے نو سر لری پریوتا و تنائی دا حضرت ابو بیدا پخو کی پریوتا داغ سریو چی دا حضرت ابو بیدا پلارو وی دو ظلمی دا لحاظو کو او تو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مقابلہ کی مالا مخی لرا دی او ساری تینا قلم کو نبی علیہ السلام بی بیوہ پلاری راغلی مسلمان لانو نو اگر دا نبی علیہ السلام پا تلائی کے ناستو اوری دی تلائی ٹک والا راہ خلطی اگر اداو دی اداو دا نبی علیہ السلام پاک تلائی دا پا دی باتا نکینی اوری تینا راہ خلا دا موسیٰ شری ترو سویل او چی کلماری نبی علیہ السلام سر خبر کولے نبی علیہ السلام لے گری اللہ سوردو او آغا جنگی خولا چولے ہو او تورے لاس کے وکاٹائی سرا او آغا ترلے غلاس پا تورے ہو لرے کرا پریت لاس تو نبی علیہ السلام پاکی گری لمور را او تلاسی وکاتل ویستا پا سر خود موزون دشمنائی دی وی با خود نبی علیہ السلام بی عزتی نشم برداشت کو لے حضرت ابو بکر صدیق چکنا پا صلح حدیبیہ کے دا نبی علیہ السلام گری لکافر اللہ سورڑو نوغدال تینا را ٹوب کو ہم سن بادر اللہ دا اللہ فرجو ساٹھی لری کلا پا جتلاس دا نبی علیہ السلام دا گرینا آواغ صحابہ چھ نبی علیہ السلام او دس کو نو داغد او دس و بیراغستے او پزانی مخلی نو چھ تبرک کو بیوی نو بیا پا مدینہ کی اولی دا سنو کون دای کفارو تا خیلو چه من دا او دسو بوم کتن پریدو
د بی عزتی به څنګه برداشت کو په د باندې ځان قربانو په سر قربانو دا عبدالله بن ابی بن سلول زیو او چې پلار د نبی علیہ السلام باره کې خبره وکړه نو تورې راوي استا ګوسه کې ودرې پلار دې قسم په خدای کرانه کور ته رالی تر سوچ تا دا نی ویلی چې زه ذلیل مو نبی علیہ السلام عزتمند دی الا برانه کور ته رالی نو پلار راغی او نبی علیہ السلام دې مینتونه شروع کړل وی کور ته مې نه پریدي ته ورته وایي چې ما ته څه نه وایي هاي پلاران قربان کړیو اولاد قربان کړو ځانونه قربان کړیو یا ایها الذین آمنوا ومؤمنان من وی پلاران تاسو رونه تاسو په دوستایو که خوښ کدی کار د کفر په بدل ایمان کې د عبدالله بن عمر زیو یو ورځ هغه د نبی علیہ السلام خبره وکړه نو رضوی زما خدا سے ندا خوخا نو هغه د هغې مقابله کې خبره وکړه د هغه باره کې راځي فما کلمه حتی ماتا تر مرګې د هغه زوی سره خبرې نه وې کړې ما د پیغمبر خبره وکړه او ته راته خپله کېدې په مقابله کې فما کلمه حتی ماتا یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو منی وی پلاران ستاسو رون ستاسو پر دوست آئے که خوخ کدائی کار دو کفر بدل ایمان کے او تا تا پلارو لمسی او اترازا قرآن نا نو تا یرا پلار میں خبر کی پلار دا قرآن پا مقابلہ کی ومن یتولهم منکم سوچاچ دوستی اکردائی سرستاسونا نو دغا کسان هم دیگی ظالمان ویا انکان آباؤکم و ابناؤکم کستاسو پلاران او ستاسو زامن او ستاسو رونا ستاسو بیبیان او ستاسو ٹبر و اموالون اقترفتموها و مالونا چه گٹنی تاسو لرا اقترفتموها اقتصبتموها و تجارتون تخشون کسادها و تجارت چیاری گئی تاسو دا کوٹا والی داغینا او زایونا خوخ لگی تاسو زایونا چه خوخوی تاسو اغیل را حب ایلیکم من اللہ و رسولی محبوبی تاسو دا اللہ و دا پیغمبر دا اللہ نا و دا جہادنا پلار دا اللہ کے نو انتظار کوئی تردے پورے شرات لو کی اللہ پخفل حکم باندے واللہ لا دل قوم الفاسقین اللہ توفیق نور گئی قوم فاسقانو تا ہدایت پا مانا توفیق واللہ لا یهدی القوم الفاسقین اللہ توفیق نور گئی قوم فاسقانو تا لقد نصرکم اللہ فی مواتن کثیرت تاگی سرا اس واقعات غزوہ حنین راڑی چرپلا رور دوستی اگر دا اللہ پا مقابلہ کے اسم ندا نو چکل تا دا پلار رور پرواو نساتل دا خواہد دین پا مقابلہ کے نو اللہ با دے امداد کئی سنگے چستاسو پر غزوہ حنین کے امداد کرے ہو ربط دا دے سنگے چی پر غزوہ حنین کے ستاسو امداد کرے ہو حنین کے حوارزن یو قومو دا عرب او غوث دل نبی علیہ السلام خواہ کی قبائل فتح کول دو حنین والاو نمبر راگے حنین والاو خپلا کی جرگا شروع کرا حوارزن ال دیو سیدل اوہ دیر کلک خلقو تیراندازو بشتون کیو دیر خو یو غرد حج لطلے ما عرفات میں راکدو استڑے شم داسی اصولی تودرے دما یو عربی علک راگے غو مدرید نما اغمانا تاپوسو کا تو کم دائی ما پاکستان نما اغتاوی الاخ من این روی تر کم دائی وی خاندلوی من حوازین دا حوازین رونا نو حوازین دا تیرانداز خلق وشتون کیو دیر خو
هغوی ته چې پته ولګېده چې نبي علیه السلام حمله کوي نو هغوی راجمع شو او خپله کې مشوره شروع کړه چې څه وکړو ایمان راړو او کنه جنگ کوو نو فیصله یې دا وکړه چې زمونږ ډېر لوی نوم دی او د یارې نه موږ ایمان راړو جنگ کوو د جنگ فیصله یې وکړه او یو ځوان هلک هغې ځان له مشر مقرر کړ سردار چې فیصله یې وکړه دی لاړل او په دی کې بوډا سړی و چا د ډېر عمر و هغه ته یې خبره وکړه نو هغه ورته وویل تاسو فیصله د جنګ کړې ده نو هغې وی آو ښه ونه کړل جنګ ښه شی نه دی دا ملک تباه کوي او د جنگ نه ځان ساتل پکاري ملک تباه کوي عزتمن ذلیله کوي ذلیل عزتمن کوي خو یو خبره واورئ چې فیصله هم کړې ده نو اوس به د خپلې فیصلې نه تښتئ نه په خپله فیصله به ولاړ یې خو زما یو خبره واورئ یو دا چې جنگ به د دشمن په مرزای نه کوي جنگ به په خپله مرزای کوي خپل موقع ته به ګورئ جنگ به کوي د دشمن په مرزای به جنگ نه کوي دویم دا چې په خپله علاقه به جنگ نه کوي جنگ به د بل علاقې ته وړئ هلته به جنگ کوي اوی ډېره ښه هوښیار ملکونه هم دغسې کوي جنگ پردي ملک ته وړي او دې ته فراکسي جنگ وایي چې جنگ د یو ملک د بل ملک بل ملک ته اوسي ځان ترې نه بچ کوي نو یو به وي جنگ بلې علاقې ته وړئ اتم د یکم شوالو او اتم کالو د هجرت او د اختر به یې وڅښلې روژه ماته شوه اختر شو وړوکې اختر او نبی علیہ السلام ځان سره 12,000 صحابه واغستل چې راځئ په حوازنو باندې حمله کوو کله چې دوی لاړل نو حوازن خو ډېر تیر انداز وو هغوی ورته کمینګان نیولې وې مورچې نیولې وې او په لاره کې دوی ته هغوی شروع وکړه او داسې ناترسه تیر اندازي شروع کړه چې صحابه ترې تربیتر شو او نبی علیہ السلام میدان کی اڈاڑو پسپینا کچرا باندی سورو او نبی علیہ السلام با آواز کو انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب زب پیغمبر ما درو جن پیغمبر نیما انا ابن عبد المطلب زد عبد المطلب د خاندان نیما ورا دل دی دو صفتونه دی یو انا نبی لا کذب یو خدا چې نبی مد الله طرفنا دویم انا ابن عبد المطلب زد عبد المطلب د خاندان نیما په داسې ځای کې بیا خپل خاندان یادو زما خاندان زورور دی زما خاندان نران دی زداغه خاندان نیم زه تیختی والی ما تختم چتا آیا و شاعر وی کنا انا ابن جلا و جلاو سنایا متا دولا ما مت تارفونی زداغه چتو خلق اولاد کی ما زجد جنگ پٹ کے بسر کے دم تب ماو پی جانی نبی علیہ السلام دا آواز کو او صحابی علم دے حضرت ابو بیضا غشولی او غدیر خطی انداز ہو نبی علیہ السلام وی علی دل غشی ورکی نورو تاوی او سادار خور کاوی راڑی غشی تتبوردوی او غتاوی ارمی ایو الغلام الحزور فدیتو کا بیانی و امی اولا و باردون انجالیا زمان مورا پلار دستان قربان شی مورا پلار دا آغا نا قربانول کم چه غشی وشتلا زمان مورا اغبا بیا پا دے فخر کو نبی علیہ السلام زمان مورا پلار قربان کریو
او نبی علیہ السلام میدان کی اولارو اشارت آگی تا لقد نصرکم اللہ پتائی سر امداد کرے واللہ استاسو بزائنو ڈیرو کے اوپرد حنین کے کلا چتا جب کے اردو تاسو لردیات والی استاسو فلن دونیان گم شیعہ نفائدے در نگرستاسو نفس شیع او تنگ شوا پتاسو باندزمکا سرد فراختیانا ثم واللیتم مدبرین نبیاو گردے دی تاسو شاکر ان کی نبیا راو لگا اللہ اتمینان پا پیغمبر و مومنانو باندے اور راوی لگا لخر چتا سنلی داغی لرا او سزائے ورکا کسان اللہ چی کفر کردے دے وذالکا جزاء الکافرین و داد سزا کافرانو نبیا میرا بانی اگرا اللہ پس دینا پاگا چاچے خوخیوا او اللہ دے بخونگ میرا بانا یا ایوہ الذین آمنو انما المشرکون نجسون بیا دفد شبے کئی یرا دا گورا جماعت ترازی من سر ناستی اتاسو آئی جنگ ور سر ہو گئی جنگ اسی جنگو نہ جوڑے جواب یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو بے شک مشرکان پلید دی فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا ندید نزدیکی کی مسجد حرام تا پس دکال دائن چدا دے پخوا دیکھلی کی خو مرگرید کمو جامع مسجد کے شیخ القرآن تقریر کو او دا ٹول کرے با جامع مسجد تا راجمع کے دل جمعی موزلا پدے کے حسن مبتدین مشرکین مولیان رالل مناظریلا او شیخ القرآن تقریر کو آئی جسنگ جماعت ترا دن کے دل نو شیخ القرآن دی منبرنا آوازو کو انما المشرکون نجسون فلا اقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا ازیوی دی جماعتا تاسو نجسی جماعت مرادی درنا بیزار زائی کی ادرے گئی بھی او بارک کرد جماعت دا شیخ القرآن جے زارم مقابلین کو بیامرو گو اخیری چھو نو آغا دلت بے مناظرہ جوڑا کا شیخ القرآن بلا نو پت باشا نو آغا حج لطلے شیخ القرآن دا پتہ لگی دا جماعت راغون کا شورا آغای تیود دا پس اطلال غاڑی آل دکی اوتان ورشی آغا وقت کی عبدالسلام علیہ سے زمانگا امیرو دا صبح نور مرگریو کا تکڑا تکڑا شیخ القرآن ورطاوی داغد کتابونو خرافات او گندونا اگا مارا جمع کردی دی او تاسو امرا جمع گئی او داو سی او دا حرمین و امامانو تو خئی او دے بال تراغیر گئی یا با تو باو باسی او یا بے غی علاجو کی نو مرگر ورطاوی چه دا خو منگ نشو شیخ القرآن ورطاوی جماعت دا طرفنا منگا فن جمع گو او دلو راتلو خرچا دا حج طولا بدل منگو کو وغی تیار نشو شیخ القرآن دیوی تخبلا ورشا شیخ القرآن یہ ٹھیک دا اغلار ورپسی او آلتی کہ شیخ القرآن یو قاضی تا ہوئی نوغوی یرا منگ واللہ اجازت ورکڑے ویتاسو دل تراغلے اوتان دے مشرک دے امام ابن تیمیہ امام قیم محمد ابن عبدالوہاب تا دا کفر نسبتونا کئی ناغوہ تیمون والا ویزا ورکڑی دا شیخ ابراہیم نمیو شیخ القرآن ورطوی خالفت اللہ و رسولہ تا چه ویزا ورکول تا خود اللہ و دا پیغمبر خلاف کردے ناغوہ چی اچت شد غسینا ما خلاف کردے شیخ لی آو اللہ وی انما المشرکون نجسون فلا اقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا تسن اجازت ورکے نو عربو کی دا در دے چھتو تا دلیل ہوا ہے نو بیا سرگ دی نو اغوا سے غلے شو او شو القرآن دیوی دا دما دا وسا نرا تفلانی سا خورشا شو القرآن اغسا غلا
او چاگه تیوی شیخ توها مراقب الحرم ما بیا لیدلو داسی سکڑا وندگیره و سرا او خساڑه و ما لی دیر عزت بیا کرده و جتله و نو اغه تیوی او چاگه دا اغه کتابونه وی و توخیل نو اغه ورطوی شیخ القرآن تا وی زیر اغوارما چراوی گفت نو اغه شیخ القرآن تا وی اترکونی انظر لبیت اللہ ما پریدی دخواهی دی کورتا و گو رئی شیخ القرآن ورطوی تا خسوک دخواهی دی کور نمانی کئی دا غلط عقیدی ندی منی کئی نو بیا راضا وطا خوی تا دا لکلی دا وی نقلتو من الکتب ما دا کتابون نقل کرده شیخ القرآن ورطوی اتا تقیدو عملا تا چه داغین نقل کرده دی عقیده ساتے ہو کرنا کاغوی نانو شیخ القرآن ورطوی تا پی بیارادو لینے لکلے اگوی نو آو نو راگیر شو نو آخر گوی زتوبہ و باسما او امام ابن تیمیہ محمد ابن عبدالوہاب علامہ ابن قیم دی بارک من کفراہما فهو کافر ومن فسقاہما فهو فاسق ومن اضلاہما فهو ضال او توبہ ویستا پیاج دل تراغی وی بیدائر باندی پزورا استیوا یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنان انما المشرکون نجسون بیشک مشرکان پلیدی فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا ندی دیگی مسجد حرام تا پس دکال دینے چدا دے او گتاسو یاری گئی غیلتان دغریبائنا نظر دے چماندار بکی تاسو را اللہ دے فرفضلنا کا خوشی دے اللہ یقیناً اللہ دے پوا حکمت والا اور بیا دعوت صورت قاتل الذین لا یؤمنون باللہ جنگ کوئی جان گسانو سرا چگئی ایمان نراڑی پا اللہ ولا بالیوم الاخر نبرد آخرت او نہ حرام یا حرام کردی اللہ پیغمبر دا اللہ او دین نکای دین نشتیا داغا گساننا چورکے شدور دا کتاب تراغی پوری چیدہ کی دی جیزی لارا بخب اللہ سے وهم صاغرون و دیوی زلیلہ دا مشرکین باز اغی ختم کو او دا اغی سلو ڈرے و دا اغی احکام معاہدین بالعہود الغیر الموقت معاہدین بالعہود الموقت محاربین و مستامنین او تحزیزات ورکول پا جہاد باندے او دیدہ ندویم ایسا شروع کئی او بدی کی اوصاف دا علی کتابو وقالت الیہود عزیر ابن اللہ ویہودیانو زیر زیدہ اللہ دے اوائی نسورا مسیح زیدہ اللہ دے داوینا ددائیہ پخلو باندے اصل خلی خبری دی یضائیون قول الذین کفروا من قبلو مشابہت کئی وینا دائی وینا دا کسان سرچ کفر کرو بخوا نتبادی کی دائی لرا اللہ انا یفرقون کم طرف توارو دیشو اتخذوا اخبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ انہی واللہ اخبر ملیانو بنانو رب خدای توب بیدا اللہ نا او مسیح ابن مریم آگے پا خدای تو بنیو وما امروا الا لیعبدوا الہ واحدا او حکم نوشو دیتا مگر دی خبری چھے عبادتو کی دا اللہ یکیو لا الہ الا ہو نشت دے آجت سرگوں کے بغیر دی اللہ نا نو پاک دے اللہ داغنا چھے دی سوار گئی دا اللہ سر بنسوک ارادہ کئی دی یہ چمڑا کرنا دا اللہ پخلو یعنی دا خدای دین دی ختمی پر پراپیگانڈو پا دی نش ختم ہولے ویاب اللہ اللہ یتم نورہو انکار گئی اللہ دا ہر سنا مگر دا دینا چی پورا وگی خپل رنا لارا اگر گبا دیگنی کافران سمطلب اللہ بخپل دین پورا کئی
والذی ارسل رسوله بالهدى ترغیب ورگئی اتباع دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا اللہ ازاد دے چرالے گلے اخبر پیغمبر پہ ہدایت و پہ دین رشتیا دے پارا چرالب کی دیلرا پہ دینو ٹولو باندے اگر گبد گنی مشرکان یا ایو الذین آمنو ومومنانو یقینن دیر دا ملیانو پیرانونا احبار جمع دا حبر دا ملاتا ہوئی رحبان جمع دا راہب دا پیرتا ہوئی یا ایو الذین آمنو ومومنانو یقینن دیر دا ملیانو پیرانونا لیا قلونا اموال الناس بالباطل خامغا خوری مالونا دا خلقو بباطل طریقو باطلی طریقے والا جوڑائی بیا کلا یوا کلا بلا ویسدون عن سبیل اللہ او بندی خلق لراد لار دا اللہ نا دا کتاب دا اللہ نا دا دین دا اللہ نا اواغ گسان اگورا اخبار والرحبان پیران و مولیانی ویلی دی امیان اغتا دین قرآن نا بندی دا پیران که امی دی بندی نمشاتا بے مولا اولاڑی مولا با دی پلار لطلی یر دا لک راو غوارگی گمرا بشی مولا با تلی استارور لا یر دی راو غوارگی نیرو پا غلطا میواوڑی مولا با تلی اغبروانے کے شاد بے مولا اگاڑی دک عبداللہ مبارک و سفیان وی حل افسد الدین الا الملوک و اخبار سوئی و رہبانوها دین نظر وان گڑے مگر بادشاہانو دخبل اقتدار دا پارا اور ناکارا مولیانو ناکارا پیرانو آئی دین روان کرے امی دین روان رہیو والذین آگیون الظہب والفضا اور گسان چگئی جمع کئی سروس بین اور نخرج گئی دیلر پلارو دا اللہ کے نزیر اور گئی لبازار دردناک مال دولت جمع کئی ادخلائی بدینی نلگئی نو اللہ وی زیر والا بازاب ورکو دب عذاب ورکو وری کی ابل رضی یو تصویر شایع شوئے ہو چھ سوراب سے کل چا جوڑ گڑے ہو کروڑ پتی ہو ارب پتی ہو او چھ مریدنو ڈاکٹرانو تینا تاپوسو کو چھ سخوائش دے دے یو خواهش میداری چه بچی را لخوال راشی بچی و لخوال راتل او دکسی اکی آوازی مرشو لولو افسران لولو خلقی او بدی ارمان باندې بڑشی چه چامی تپوس اگره بچو اسو کی تپوس نکے یکی آوازی ساو خیزی اب کور کی چه بوئی ہو کی نو گاونڈیانو یردی کور کی بوئی دے چو کور یکا مڑ پروتی اگر کروڑ پاتیان و دولت مند چرا غی مال و دولت بدینو نلگی بیائی دغا حالی یوم یحما علیہا فی نار جہنم یاد کیا غورد چه گرم بکرشی دا پورد جہنم کے یعنی اور باچوڑشی پتی باندی پورد جہنم کے گرم بشی فتقوا بیا جباہم نو داغ باورکو لشی بدے باندے ارخونو زیلرا جباہم و جنوبهم جباہم و جنوبهم و ظہورهم مخونو دزیلرا ارخونو دزیلرا شاگانو دزیلرا هذا ما کنستم لانفسکم ورطبو لشی داغ دیس تاسو جمع کریو زانولا نو سکئی ما کنتم تکنیزون سزا داغا سچوئی تاسو خزانہ کون کی تاسو خزان لدا جمع کول کنا انا عدت شہور عند اللہ اسنا عشر شہران یقینا شمیر دمیاش بنیز اللہ باند دولس میاش دی فی کتاب اللہ بیلم دا اللہ کی کتاب اللہ علم دا اللہ یوم خلق السماوات والارض دا غرو دینا چه پیدا کریے سونا زمکے او دو دینا سلور میاشت دی عزت دی چاہے و رجب دے بالمحرم دے بالزقادہ بالحجدہ ذالک الدین القیم دا دین مضبوط
فلا تظلموا فيهن انفسكم نزیاتے مکوی بدی میاشتو کی بزانونو وقاتلوا المشرکین کافا او جنگ ہوئی دی مشرکانو سر غنڈ لگا جنگ گئی تا سر غنڈ او پوش یقین اللہ دے سرد متقیانو بیائی داول صورت سالسان راڑا وقاتلوا المشرکین کافا کما یقاتلونکم کافا وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ إِنَّمَا النَّسِيءُ زِيَادَةٌ فِي الْكُفْرِ نَسُ شهور هو تاخیرها ابو بیدوی نَسُ شهور تاخیر دمیاشتو توی دا غی دا عادتو چخبل دشمن بے راگیر کو او دا میاشتی دی عزت برا روانی وی رجب یا محرم یا ذیقعدہ یا ذوالحجہ نو دی بوی اسم دشمن را گیر کڑے دی ورپسی دا میاش را روان را نو کمن دو دی احترام کرو نو دی برانو تختی نو خیر دی دا میاش با رستو کو بلا برا مخیبو نو رجب با دا کالا خیر اول توارو او محرم برا رستو کو محرم بوارو بلا برا مخی کو نو یو میاش بے مخی کڑاو بلا بے رستو کڑا دام کارون دا کفر دی مثال دا سے دے لگا یو حکم دا دین اغا ترستو کے او بل دائی بغارا مخی کے لگا نن سبا یروی دا خلق عمرو لزی ادی پزای بیدا پیسی جزانو لور کڑے وکانا یر دا حجون گئی ندی پزای بیدا پیسی جزانو لور کڑے وکانا تو یو حکم لرکے بل رامخی کے دا دی وائمو کی اگا دیومو کی کانا دا بخبر زائدے بخبر زائدے انما النسیو زیادتن فی الکفر بے شکا رستوال میاش دا زیادے بکار دا کفر کے گمراہ کی بدیبان یا کسان چی کفر کڑوے چروا گئی دیل ریاو کال و حرام گئی دیل ربل کال دیل پارا چی پورا کشمیر دانا چی حرام کر دیا اللہ نروا گئی آنا چی حرام کر دیا اللہ زوینا لهم سوء اعمالهم قستقرشو زویتا بل عمل دائیو واللہ لا عدل قوم الكافرین اللہ توفیق نور گئی قوم کافرانو تا واللہ لا عدل قوم الكافرین اللہ توفیق نور گئی قوم کافرانو تا دیم ایسا ختم کرا او پائی کی بیان دا علی کتابو دا دوئی سے اولا ایسا کی بیان دا مشرکینو ادویم ایسا کی بیان دا علی کتابو ادریم ایسا او بدی کی بیان دا منافقینو یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو ما لکم اللہ قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ صدی تاسو لنا کلا چویلشی تاسو تا زی تاسو پلارد اللہ کی حصہ قدم الالارد ندران شئی تاسو زمکتا دا منافقانو صفتون اشمیرا یو صفت داد اول اسا قردو ملا لارد اس دران شیطاس اسمکتا دا اول صفت چھے توا لکا رازل دین کار دے نو دے بسوئی یارا مالک طبیعت برابر ندے عزت لے نشما زمین جنبت نجنبت گل محمد دے خوازی دونی اول بنیاد دا منافقت دا سستی دا ناراستی دا چه سڑے سوچی و ناراست شی بعد دین منافقت شروع رو اول بنیاد سستی دا دیو جنبی علیہ السلام دا سستای نا پناہ گفتے دا دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیئے اللہم انی اعوذ بکا من الحم والحزن واعوذ بکا من العجز والکسل اللہ دا غم نپنا غوارم جی سبب نی معلوم ازرم پریشانی او دا غم نچ سبب معلومی واعوذ بکا من العجز والکسل پنا غوارم دا جزائدان دا منونا او دا سستیانا
چما کی سستی راشی او بیا کار نشم کولے یا رستڑے ما نن بچ پریدما سستڑے ما سستڑے سڑیا زان سستی لرے کا وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْعِجْزِ وَالْكَسَلِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْجُبْنِ وَالْبُخْلِ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ غَلَبَةِ الدَّيْنِ وَقَهْرِ الرِّجَالِ سستائن نبی علیہ السلام پناہ مختوا سستی عدیر بد مرض دے اول صفت اسا قلد من الارض ندران شیطا سسمکتا دویم ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ آیا خوشحال شوی تاسو بجن دنیا باندے دا آخرت ما دا دویم صفت دنیا گھٹ چی دنیا فائدہ دے دے خوشحالی دا آخرت پا گھٹے سکار نیچے مڑوی اجرتون تزان لگٹا منگ لکو دنیا پکار دا منگ لکو پیسے پکار دی ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرت اللہ قلیل نوندا سکات جون دنیا پا مقابل دا آخرت کی مگر لگا اللہ تنفرو کتا سلام نشید خوائب دین کے نو سزا بدل کی تاسلا سزا دردنا کا او بدل کی برای ولی او قوم غیر ستاسونا لا تضروه شیعا ولا تضروه شیعا و ضرور نسی رسول تاتو اللہ تا حیث شیع واللہ علا کل شیعن قدیر او اللہ دے پہر یوشیبان قدرت والا اللہ تنصروه کتاسو امداد دن قید دی پیغمبر نو بتائی سر امداد کرے دد اللہ کلا چوخ کدلران کسانو چی کفر کرے سانیس نینیو دے دویم دے دعوو سانیس نینیو دے دویم دے دعوو سمدر دو مرگریو یو نبی علیہ السلام بل حضرت ابو بکر صدیق سانیس نین ایدو ما فی الغاری کلا چودئی بغار کے کلا چوی دخ پر مرگریتا اذ یقولو لصاحبی کلے چویخ پر مرگریتا مرگرے سو کیاد کر سخر دا نبی علیہ السلام سخر امو مرگرے امو خلیفہ امو کلے چویخ پر مرگریتا اللہ تحزن مخفقے گا ان اللہ مانا یکنن اللہ زمن سردے اند اللہ میت خاصا فانزل اللہ سکینت علیہ نراولے گا اللہ اتمینان خبر رب دے مضبوطی کر دلرا پاک اللہ خرگوٹی باندی چتا سنلی دا آگیلا اگا جو لاغے راگے وہ جال واچو امار غیر آلاغے جال واچونا وجعل کلمت الذین کفر سفلا اوے گرزو حکم دا کسانو چاہی کفر کڑے لان دے وکلمت اللہ یلولیا حکم دا اللہ اندہ اچھتو واللہ عزیز حکیم اللہ دے غالب حکمت والا انفرو خفافا و ثقالا زیداسو خفافا و ثقالا گھنے مانی دی یومانا انفرو خفافا و ثقالا لفظی مانا خدا دا زیداسو کسپک یو کدران نسپک گونا مراد دیا لکان درانون مراد مشران لگا اور اکرموئی نو انفرو خفافا و ثقالا زی کتاسو زوانان یو کمشران دے ببانا انفرو خفافا و ثقالا زی کتاسو بی وصلی یو کسرد وصلینا ذکر بھی وصلی سر اسپکی وصلی سر درونی زی تاسو کو شادی شدہ یو کو غیر شادی شدہ یو کو شادی شدہ زی تاسو کو بیوادی یو کو دواد والا لگا زاد البصیر کے نجوزی مانا کئی زی تاسو کو بیوادی منوطا جرا وایو بیوادتا زی تاسو کو جرا یو کو واد شوی بیوادی یو کو واد شوی سالورم مانا انفرو خفافا و ثقالا زی تاسو کا جزانی یو کمالدار پینزما
زی تاسو که پیدل یو که بسورلای بانده ذکر سورلای والا دونی وجاہدو بی اموالکم وانفسکم او جہاد کوئی بلا گولو دمالونو کرولو دانونو سراپ دین دا اللہ کے ذالکم خیر اللہ گمدا کار ستاسو فرد تاسو لا ان کنتم تعلمون که تاسو پوئی گئی لو کان آردن قریبا و سفرا قاصدا لتبعوکا درم صفات دا منافقو کنیز دی آسان و نکار اندیستا مرگره دی او که گران کاری اگت سفری نبیا دیستا مرگره نده لو کان آردن غریبان که او سامان نیز دی او سفر درمیانا لتبعوکانو دی بستا تابداری کڑوا سلورم ولیکن بعدت علیہم الشقا لیکن سخت شوید بدائی باندے سفر کول دا اللہ پا دن کے پینزم وسیغلبون باللہ او زردے چقسمون وفری پا اللہ باندے کہ زمانگا توان رسے دے نمان بہتیو تاسو سرا دے بہت تصم پا خلائی دے واسمین رسے دے خپا کے میں دردو گنی زبادر سراو ما زبادر سر مارگرے ما شفاگم یولکونان وزم لاغی زانناهم واللہ یعلم انہم لکاذبون اللہ پوادے چھ دیدی در حجن افاللہ وانکا افا گرگا اللہ استانا دیتوئی جملہ دعائی دیا دانا چھ نبی علیہ السلام گناہ کرے انہوں اللہ و تمافی اکڑا لگا تا چاہتا خدی کی بخدمت فلان سلمہ اللہ دانا چھ اگنا جوڑا ہی تو سلمہ اللہ خدا جملہ دعائیہ دا افاللہ وانکا افکر دا اللہ استانا اڑتا اجازت کو دیتا تردیب پوری سرگن شیوتا تا کسان چگد رشتینی و تعلم الکاذبین سرگن شیوتا تا در حجن سمطلب امتحان پہ کو پمر کرو چھتا تا اگا سمو اگا کمزوری معلوم شی تا اگا کلک حسوس معلوم شی اور امتحان کی پتہ لگی لا یستاذنک الذین یؤمنون باللہ اجازت نگوارستانا پوخد امتحان کیا کسان چگئی ایمان راڑی پا اللہ پرولد آخرت باندے او سورہ نور کو رئی لگا سورہ نور آیت نمبر 62 دوش پیتم انت سوئی سورہ نور آیت نمبر 62 دوش پیتم نوان دیوئی انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله اذا كانوا معه على امر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه ان الذين يستأذنونك اولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله یقینا کسان جستان اجازت غاڑی داغا کسان دی چھ دی ایمان راڑی پا اللہ پرولد پیغمبر نو دل دوئی چھ اجازت غاڑی نو دا مومنان دی او سورہ توبہ کی وئی چھ اجازت اللہ غاڑی نو دی مومنان دی انما یا ساجنو کالذین لا یؤمنون باللہ والیوم الاخر دل دوئی چھ اجازت غاڑی دا مومنان دی او آل دوئی چھ اجازت غاڑی نو دادی مومنان تضاد نیشتے تناقض نیشتے تابویلی در تنا گزاشت وحدت شرط دان وحدت موضوع محمول مکان وحدت شرط اضافت جزو کل قوت فعل است در آخر زمان اب زمانہ کی یوی دل دے زمانہ یوانرہ یو وقت امتحان دے بل وقت خوشحالائی دے پو وقت خوشحالائی کی چی اجازت غاڑی نو دادی مومنان اب پو وقت امتحان کے تکلیف کی چی اجازت غاڑی نو دادی منافقان
چې تکلیف وخت کې د سخت په وخت کې اجازت غواړي نو دا منافق دې ځان وباسي إلا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر اجازت نغواړي ستانه کسان چې په وخت د امتحان کې دا وخت د امتحان دا نقطه شیخ القرآن بدی وجنوي چې اشکال به حل کو چې ایمان راړي په الله پر ورځ د آخرت ایو جایدو بیام والی وانفسهم چی جهادو کی پلا گولو دمالو کرو ظانو واللہ ولیم بالمتقین واللہ دے پوپ متقیانو بیشک اجازو غارستانا کسان پا وقت امتحان کے شغی ایمان نراڑی پا اللہ پر ورد آخرت نهم صفت ورطابت قلوبهم و شک ایدیشونا فهم دیئے بیمی ترددون لسم دی دی بشک دی که لالا شک ان کی دی بار وقت شک کیو ہے اوزل چاپل تاوید جولا سڑے پی جنم پسر تاری جولا دار نوزر پسر لاس راہ کے چکینی پا ما تار دے یا سڑیس کے پٹکڑے ہو چه دواتانا بولگار دے براوے سسکے اسکے کوئی دکا دسکے پٹکڑے ہو دا چه منافقی نو چه کالا تا منافقان صفاتو آئے دیو دا دا مالو تا چاویل دے یرا دا چا پویا کڑے چا چولی کڑے دا دے پخفل آبانی بیا شک کیو ولو ارادو الخروج لعدو لو دتان کتیارے کڑے دی دا پارا دو اتلو کدی رادا کڑے دو اتلو نتیارے بے کڑے دل تیارے ولیکن کرے اللہ انبیاثہم لیکن بد گنی اللہ پورتا کی دل دائیو دی منافق نا اللہ کارنا لی دا بل صفت فثبتهم دا دلسم صفت کینون دی لرا وقیل قدوم القائدین او ایلشو کی نئی سردناستونا قیل قدوم القائدین نو قائدین کول کے سو کی خزے قیل قدوم القائدین ویلشو کی نئی سرد خزونا زوے خزو لیا خزو سرہ کینا تپسرو کے سکے وایا لو خرجو فیکم ما زادوکم اللہ خبالا دیار لسم صفت کدائی وطلے بتاسو کے نبی زیاد کرے تاسو کے مگر شرع و فساد دا منافق کے در سر مل گئی نوار روزہ بطال شر گوری ہر روزہ بطال فساد گوری وَنَاو زَيْوُ خِلَالَكُمْ سوار لسم صفت چغلی بیکڑی واپ مینس تاسو کی دیو دیو خبر ہے او توڑی ہے بلا ببل لوڑی یبغونکم الفتنہ بن لسم لٹائی تاسو لفساد وفیکم سماؤن لهم شپارسم صفت او تاسو کی جاسوسان دید پارا واللہ علیم بالظالمین واللہ دپو بظالمانو لقد ابتغاو الفتنة من قبل واللسم تاکیق سرا لٹو لے فساد لرا مخیون دی فساد دا پارا کارون کڑیو اطلسم وقلبو لگل امورا انتظار کڑیو بطابان دا حوادثو مڑا بدوان دی با صحبت پیخ شی حتی جال حق و تردی پوری چرائے حق او ظاہر شوکم نا اللہ و ہم کارونو دی بدگنی دی حق لرا او بعد دی نا سوکی چوائی ایزان لی مالا اجازت راکانو لسما ایزان لی اجازت راکمالا پوہد امتحان کے ولا تفتنی دا شلم صفت ما بگان کے مغرزو تا تباوی یرجی تاسو زی جنگلا خمالا اجازت راکا مامو بیائی ما بگان کے ماچو تاسو خوی جی تاسو گزارا گولے شئی صبر گولے شئی اور زبو پہ ادان با ڈبکا مار کیو ورزم پھر ز صبر نشم گولے تاس گور سر گزاری کوئی ادے بزان دا زور اور گونی کی
منگا داسی کو منگا داسی کو مال اجازت را گئی ما بیا شر با جوڑ شی جنگ با جوڑ شی زبا داسی حکومت اس نے کہی دی وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ اذن لی او بعد دینا سوک دی چوئی مال اجازت را گا وَلَا تَفْتِنِّي او ما پگن کے ما چھو عَلَا فِي الْفِتْنَةِ سَقَتُو خبردار پگن کے دیا چھولے سے غرزے دلیے وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ او یقیناً جہنم راگیر ان کے دے کافران اللہ وَإِن تُصِبْكَ حَسَنَةٌ تَسُؤْهُمْ بل صفات یوشتما کورسی تا دا خوشحالی نو خفا گئی دی لرا کتابان دے خوشحالی راشی نو دے دیر خپایو ستا دا مالی صاحب کئی دا لدا چرتا وی دا کم زائنا دا کم چرتا وی دا ہولی یہ دا دل خلق دا سی ہولی کئی دے بخپایو چھے تا تا خوشحالی رسی دے درمنی گی وَإِن تُصِبْكَ مُصِيبَةٌ او کو رسی گی تا تا مصیبت یقولو کَدَخَلْنَا امرنا من قبلو وائی دی عمل کڑے منگا پخبل رائی باندے مخکے تا تا تکلیف رسی نو دے زمانگا پالیسی نمان لانو دا گورا منگا خپلا پالیسی خوا کانا وَيَتَوَلَّوْهُمْ فَرِحُونَ دوشتم صفت واوڑی دی استاخوانا دی بھی مست خوشحالی کا ان کی دی خوشحالی اور گئی دی بیان کئی دا تپتا نوا قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا وَيَا نرسی منتا مگر آگا چھے اللہ منگلا مقرر کری اللہ جسے مقرر کری اگر آرسی وَمَوْلَانَا دا اللہ دزمگ معاوین دا چاچے دا کی دراشی چلا یوسیبنا الا ما کتب اللہ لنا ناغک لکشی داغ اعتماد پر ابو العزت پیدا شی بیا داغ پرواہ نہیں ہے نی پا غم پروائی نی پا درد پروائی نی پا جیل پروائی بس وی لا یوسیبنا الا ما کتب اللہ لنا اللہ جسے مقرر کری یاغ کی گی لا یوسیبنا الا ما کتب اللہ لنا وَمَوْلَانَا دا اللہ دزمگا معاوین وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ او خاص پا اللہ باندے زان دے اسواری مومنان وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ امام احمد بن حنبل چکل بادشاہ واللہ سزا ورکولا دکاغل بادشاہ خلاف کڑے ہو نو بادشاہ نیو او اغلے کوڑی ورکولی و سزای ورکولا نرائی وی ما واز واری دا چواز کوڑی شرک بشو او واز بوشو لیوسیبنا الا ما کتب اللہ لنا ومولانا وعلى الله فلیتوکل المؤمنون ما پتاولا گولا جاسولی فیضاو احمد محمد نو احمد بحنبلو او آغا کوڑی اگر آغا دے پارا زینتو کردے گا او جب کوڑو باندی ہوں او آغا بدا آواز کو قل حل تربسون بنا الا احد الحسنین وائے وردا تاسو انتظار نگوی پا منگ باندے مگر دیو دو فائدو حال تربسون بنا الا احد الحسنین کلچ جرنیل تا دا کفارو جرنیل تا دا مسلمانانو جرنیل حضرت مغیرہ پیش شو ناغو ورداوی پیسے بدرگو دولت بدرگو او واپس ایداد آگئی وقتاً دا ڈالر بدرگو ادا مکوئی جنگ مکوئی نو واپس دئیو او تاوستا خبر ختم شو وی آو او ورطاوی اجزانی او زنو غارم چیز ما پا ملک مرشای حضرت مغیرہ ورطاوی کننا نابد الحجر و شجر و ناگل النوا و تمر منگا کجوری و ڈکی خوار او منگا خیمو کی اسیدو اللہ احسان کو پیغمبر راونے کو
من تاوی قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنين نو من کمڑ شونو شهیدان اگر جواندی پاتی شنو غازیان دوارو کے زمن گٹا یا ایمان راڑا یا بزمن توری پلاکار پا دیکھبل دربار کیوں بینے دشمنانو جرنے لیران شو چدا سنگا مخلوق دے شریدل جامع ہوگی او نهار او دمرا کلاکو نانو نتربسو بکوم منگا انتظار کو تاسو باندې چوبر سیتا اوستا اللہ پاساب سردخ بل طرف ناز منگا دلا سننا یا بغیر دا ظاہری اسباب ور باندې عذاب راولی یا زمان پلاس بس سزادر کی نو انتظار کوئی منگا تاسو سرد انتظار کو ان کی قرآن فی گوتون او کرہا وردوایا دروشتم صفاتو خرج کوئی تاسو کا فخونیوں کا پزور باندے لیو تقبل منکم نو قبول بنشیس تاسونا انکم کنتم قومن فاسقین یقیناً یہی تاسو قوم ماتون کی دوکون دا اللہ سلور درشم صفاتو وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم او ندی منا کڑی دائیو سلیشتم صفات وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم او ندی منا کڑی دائیو یا من لدی منعهم سشہد ہے چھ منا کڑی دی دائی لرا چھ قبول شید دائی نفقید دائیو اللہ انہم کفروا باللہ پینزوشتم صفات مگر دا چدئی کفر کردے اللہ پیغمبر باندے شفگشتم ولا یادون صلاة نراج دل دین کارتا مزد دین کار اللہ وهم کو سالا مگر وی دئی سست دا کو سالا ڈالا اللہ دلر کن دکا شید ایسی بخوزی دا خوزی دا پاسے دور نہیں ہے ٹولو مردنا سبق تلی اٹولو مردنا وقت راجی ولا یادون صلاة الا وهم گسالا ویشتما ولا ينفقون الا وهم کارهون او دای نه خرچ کئی مال لرا مگر دای بد گنون کی وید اللہ گولو دا مال لا الا وهم کارهون مگر دای بد گنون کی فلا توجب کا اموالهم ولا اولادهم دفع شبه یرا چدا دورا منافقان دیو دا اللہ نے دی خوخو نو بیاولا اللہ دا مالو لے ورگئی اللہ والا دا اولادو لے ورگئی جواب فلا تو بولے امیر سر آواز ہوتا مو آیا دوا سے ورگئی فلا تو جب کا اموالهم ولا اولادهم تعجب کیوں نورزائی دالرہ مالو نددئی اولاد بے شک ارادہ گئی اللہ چھ سزا ورگی دی لرا پا دی پا جوند دنیا کے مال دولت ورطا سزا شی نو مال والا اللہ ورگڑی آورطا سزا شی اولاد ناکار شی بدماشان پہ مسلط شی ڈاکوان پہ مسلط شی اوی دور راو لے گا اولاد ورطا مصیبت شی انما يريد الله ليعذبهم بها في الحیات الدنیا بے شک ارادہ گئی اللہ چھ سزا ورگی دی لرا پا دی مال دولت پا جند دنیا کی وتصحقا انفسهم او بزی ساونا دی وهم کافرون دی کافران مال دولت دی خزانو مالکانی او پا پاکستان کی دی غورو روی کارخانی میں خو بیا دور تنگ شو چدا اٹک پول تراغ دریاب تیو دنگل او زانی ڈوب کو دا خزانو مالکانی او بیا اغمال و تا غزب شی چه دین ورسرانیو نو اغمال غزبی بیا ویخلفون باللہ انہم لمنکم یو کم دی رسم صفاتو قسمون خوی دی پا اللہ چدا استاسو ندی استاسو مرگریو چوئی وما هم منكم ندی استاسونا ولكنهم قوم يفرقون دیرشم صفاتا لیکن دیو قوم یفرقون یریدون کی یا بلدون راوستون کی پمیند مومنانو کی
لو یجدون ملجان و مغارات یو درشم صفت کون امید یو زائد پنائی یا یو غار او مدخلن یا یو سرنگ غار غیدو یو خلی گلاوی بلبند سرنگ چه دوارا گلاوی لولو ایلین اوڑی دی یغیتا و هم یجمحون او دی مندی و هم گیوی یغیتا جمع کی دن کی باغی کے بیازان طرف تکیو ومنهم من یلمزک فی صدقات دائی بل صفت دو دیرشم بعض دین آغا سوک دی چیب لگئی الزام لگئی بتا باندی پرویس صدقاتو کی گورا پیغمبر باندی الزام لگو دا سر دا امدادون رازی او دا صدقات رازی او دے خوری ہمیں لائن را کئی دا سر خلق امداد کئی او دے پتہ نیشے سے سپے کئی نو منگ لائن را کئی نو او پتہ نیشے سے کمزائی لگئی نو پا پیغمبر اعتراض کو نو پتا بنے کئی تو پیغمبر نلوی سڑے سا او دارنگی پا بیس صدقات یار دس اگا صدقات منگا فان را جمع کنو دیکھ پلک پلوانو لور کئی چمچو لور کئی چه دسو خوخی غید ور گئی منگ لنا را کئی حسن دغسی ومن امی یلمزکا فی صدقات بعض دین آسو دی چه الزام لگئی بتابان بیس صدقاتو کے فائنو دومنا رضو نکوار گریشی دیل دین نو خوشحالشی درشم صفات کدلہ تنوار کندے دیر خوشحالی وَإِن لَمْ يُعْطَوْا او گورن گریشی دینا ازاهم یسخطون ناسا بدئی غصہ غصہ کی گی چه دلا پکی ورنگی مارا بخبری چام چه ساتری غیب آنده لگئی منگل تپوس نگئی وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ کدئی خوشحال شوئے پاگ باندی چور گڑی دیل را اللہ پیغمبر دا اللہ دے مال غنیمت نا پیغمبر دے مال غنیمت نا وقالو حسن اللہ ویلی دیو شکافی دے منگلرا اللہ زرد چراب کی منگلرا اللہ دے خبر فضل اللہ پیغمبر دا اللہ وَإِنَّا إِلَى اللَّهِ رَائِبُونَ او منگا اللہ تکلون کیو نکدائی ویلے وے چھ منگلا با اللہ را کی پیغمبر بدمانی غنیمت نہ را کی او منگا سم اللہ سخزو نو اللہ بولا دیر ور کڑے وے دا سرور دیر صفتونا دا منافقان وی ذکر کرد نو اولا ایسا کی دا مشرکین و سرور اقسام بیا دویم ایسا کی دا آگی کتاب و اوصاف خبیصہ او بیا دا منافقین و صفات شروع کرد دا منافقان و صفتون سلور دے ذکر کرد او نور با تفریح بعد وایو تفریح